څنګه چې د 2013 د ټاکنو نیټه را نږدې کېږي نو دغسي سیاسي ګوندونه خپل مورچې مضبوطوي. پارلماني سیکرټري او د پی کې 29 ایم پی اے توپلنجم هم د رابطې عمل تیز کړی دی او 13 ورځې د یونین کونسل کاټلنګون تفصیلي دوره کړې ده. د تحریک انصاف مقامی قیادت ناظم شاکر اسلام، عدنان خان سمیع الله او نور ګڼ شمېر کارکنان او مشران د ایم پی اے توپلنجم په قافله کې شامل وو. په دې موقع د پیپلز پارټي تحصیلي کاټلنګ پخوانی مشر سکتر صوبیدار ناهید شاه کونسلر او د یونین کونسل کاټلنګون پوره تنظیم غلام حسین امیر ګلاب کونسلر حاجی شعیب کونسلر شبیر احمد شاه خالد عدنان خان کونسلران پرنسپل امیر رحمان عبدالله افتخار حاجی شیر زمین خان بادشاہ میر بارام او نور ګڼ شمیر خاندانونو د پیپلز پارټي سره خپل زاړه اړیکی ختم کړل او په تحریک انصاف کې په باقاعده توګه د شاملېدو اعلان وکړو. په هر حجره کې د ایم پی اے توپلنجم او داغوی د ملګرو تود هرکلی وشو. ایم پی اے د ځینې ترقیاتي منصوبو دپاره په موقع باندې د فنډز اعلانات وکړل. خبر په ټیبونو رسی، خبر چې ورسی نو غلط ورسی نو دیتا غا مس انډرسټینډینګ اور دغه وای نو ان شاء الله تعالی سم ټول مشران دي مونږ ټول دغه کورای ملاقات کا مونږ یو سترګل شروع کړی دي مونږ را روان خلیډو به تاو چتو بیا بچ کم دینو دغه نه بعد بچ کم دینو نور سترګل کو او دا زمونږه صوبیدار صاحب دی منبر صاحب دی حسن بھائی دی دا ټول سمرم چې پیپل پارٹی نه راوړی دو نو عبدالله بھائی دی دا سمرم دی جاوید مونږ دې شکریا ادا کو دی مونږ دې مونږ لا دا روان خالی پروز نور پروگرامونه یې خي ال تبم زو نو به بابا سره تناست ان شاء الله تعالی تاسو په سر بره هي کې بیا هم زو ان شاء الله تعالی تاسو ته ټول ډیر ډیر مننه. شفاف واړو هر چا احتساب واړو دا رنگي.